د اسماعیل خان کې د جنوبی وزیرستان سره تعلق لرونکو استادانو په یو مقامی هوټل کې غونډه وکړه. غونډه پر مهال ټرایبل ټیچر اسوسییشن مشر محمد عظیم محسود ترڅنګ یو شمیر استادانو ویناګانې وکړې. دوی وویل چې د جنوبی وزیرستان چې کومې سیمې بحال دي او سکولونه خلاص دي، استادان په مختلفو چیک پوسټونو باندې د رهدارې په نوم تنګوي او پتلاګ راتلګ کې د مشکلاتو ترڅنګ د یو شمیر ستونزو سره مخ دي. دوی زیاته کړه چې د سویلی وزیرستان ایجنسی ایجوکیشن آفس کې د دوی دغه مشکلات ته پاملرنه نه کوي. قبایلی استادانو حکومت څخه دا هم غوښتنه وکړه چې د دوی تعلیم یافته ځوانان بیروزګاره ګرځي باید د استادانو په خالی اسامیو د برتی وکړی شي او د حقداري استادانو اپګریډیشن د هم زر تر زره وشي. جنوبی وزیرستان سوزون ته اول خو دا خبره ده چې په چیک پوسټونه باندې په چکیم اوپن ایریا دی هغې ته په تاګ راتاګ شل کې مشکلات شته. موږ د هغې نن انشاءالله دا ډیمانډ کړی یم هدای کوي هم چې باید دغ ته ده په خپل سرویس کارډ باندې ټیچر چکیم کارډ دی په دغې باندې د آنه جانې اجازات وي. او دومه خبره ده چې د سوزون په بورډ شي ہاں چکیما دو مشکلات داغا دی چھے اگے واتا چکیم دی مش ڈی ایم سیز دی دے بچونے اور یا دی سوزون چکیم چیک وی یا ڈپٹیانی وی آگا دی وی نار ڈاریک چکیما دو سپنکی راگزی کیڈیٹ کالج تا لاجلی شی مش دا یای چھے سپنکی راگزی نا وصول آول شی بچون تا ہاں سوزون تا ہاں مشکلات لحاظا دی مش اخپل ایجوکیشن آفیس پر ٹانک شی موجود ہے آگا دا دیگ ایجوکیشن آفیس تر لاجی اور په دغه ایجوکیشن افیس کې موږ په اسونی سره وسولاوایش. په دې محل د سویلی وزیرستان یو استاد اویل چې د سویلی وزیرستان سره تعلق لرونکي 95% طالب علمان تعلیم څخه محروم دي. په موجوده وخت د وزیرستان بچون تقریبا 95% محروم دي، ځکه چې دغه وجه نه چې کوم اوپن ایریا دي او چلو اخو بالکل تعلیم ټیک راوندای آرمی پرویژن کو او ټیک ټاک کوم چې او کلوز ایریا دي هغه شی بچون چې مش بډی خان شی ور ټانک شی ور سکول تویر شی ورته چې بچیا ته مثال دین شته مثال کې پسې تن شته مثال ګونجر د دوی نشته دی مش زو دا ان شاء الله دا او کوم چې مش خپل وزیرستان خلوص شي مش خپل وطن ته عزت سره ورسیږي بچون هم سره د عوامه او کدا نشي نو شي زرکی نو په کلوز دلته پر ټانک پډی خان شی مش د بچون پر اساس تنظیم وشي چې ته څوک فاندینګ وکوم مش کا فرست ټایم شی مش ګونجرش په درش نه وي په سیکنډ ټایم شی هم انسټیټیوشن لا ټیچرون والنټیر لمیش دغه سبق خبرته وي او چې بچونو ټر قیمتي ټیم ځای نه شي. امن بحاله کې د تعلیم یو مهمه کردار وي، خو ول افسوس د بدلون په نوم راتلون کې د حکومت هم قبایلی سیمه جنوبی وزیرستان نه مخ اړولې. په سویلی وزیرستان کې د کړکېچن حالاتو له امله په زرګونو طالب علمان هغه د تعلیم نه محرومه پاتې دي، خو ضرورت د دې خبرې چې کومه سیمه آبادې دي نو هغې ته هم پتلک کې اساتذاو ته د یو شمیر ستونزو سره مخ دي. دغه د قبایلي سیمه جنوبی وزیرستان سره تعلق لرونکي اساتذا د حکومت څخه وختنه کوي چې د دې ستونزو ته پاملرنه وکړي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم محسود، خیبر نیوز، ډیر اسماعیل خان.